السلام علیکم ګرانو کتونکو مونږ راغلی د اشناغره سټیشن ته او د خیر مونږ ځان له ټیکټ واغښت د رواني کراچۍ ته د کراچۍ ټیکټ هم ځان لاغښت ټول مرګي راځي مشوي د بیاروي سونو کسان چې دي ټول ټیم راغلی دی الا حدیث مو درو وي اخی سی ټیکټ د اٹک دی او وی کراچۍ له رواني ټرن کې لو سم ټایمز ته دی وی روان دی دا چې کله رو رسی بیا وګپ لګو دا کومه دا ول د کراچۍ دی دا اٹک دی مونږ سړیا پرې دا څه سره لګیا دی نو نو دا کومه دا دی وی د کراچۍ دی کنه دا اٹک دی دا اٹک دا څنګه غړ غړ کټیا ته کې دی کلی دا اٹک دی زم زم ته چرته دی تو سر چې کوم کړه دا یا څه کوي دا ما ځه تا نه دا سمه ځه ته پاتې څه کوي زم کله مړه بومې دي کرے یا او کوم ځای لبازي اټک تا اټک سس پیلنګ دي اټک او ٹی او ڈبل ایل ځه کپڑے بدلې کا شاپ اور بدل پیلنګ او زه هم بی بی تم کپڑے بدلو او شاپ شاپ مکمل خاندان روان کړی صرف تا تما ویل کپڑے بدلے کو بدلو ختم کرے گا نبی دا روز کو تا کو مولا دا خود لا گل ٹکٹ نہیں دا ضرور گل ٹکٹ تے او تا ما تے ویلو ٹکٹ تے کڑو دا پھول من گھر بنا ولے کی ما دے کرا ہو تو کہ تا تے مو وی نے کہ لا چھ جامی وا چوا او صرف ترا چھ نو تو تیرا پ ما کھتو یار دی میں نظر آ رہا ہوں کہ دی میں تم سی عمر بس فری نہیں کرا میں گزارا کرو چاچے ایسے کام نہیں ہوتا پشاور سے آئے آپ کا مہمان ہے آپ امریکہ سے بھی آ جائیں ایسے کام تو پشاور آ جاؤ ہم تو فری ہیں ریڈے ریڈے میں آپ ساتھ مطال پہنچ جائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ منا بھائی راضی راضی منا راضی آ جاؤ یار آ جاؤ سمبھائی یار بیٹھ جاؤ ننمان بھائی کیمرہ مین بھی ساتھ لے کے آ رہا ہے